السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام پختو ٹی وی قدرمن کتونکو رمضان یو مبارک میاشت چې عبادتونه پکې له نورو میاشتو څو چم د ډیر فضیلتونو او ثوابونو لري په دې میاشت کې ډیر داسې پختنې او مسائل دي چې د هغې پوهې ته عوام مسلمانان اړتیا لري په دغه سلسله کې نن موږ سره په سټوډیو کې میلمه دی شیخ ابو حسان محمد علی المدنی حفظه الله په دغه سلسله کې نن موږ سره میلمه دی فضیلت الشیخ ابو حسان محمد علی المدنی حفظه الله چې له دوی څخه به موږ څو پوښتنې کوو او دوی به د قرآن او حدیث په رڼا کې ځوابونه راکوي. شیخ صاحب محترم ښه راغلاست. شیخ صاحب په تراویح قیام الليل کې څه فرق شته؟ تراویح چونکې دا جمع ده او د دې مفرد ترویح تون دی او قیام الليل چې کومه دی دا د شپې ودرېدلو ته یا د شپې عبادت ته ویل کېږي. نو قیام الليل دا عام دی که دی که دا تلاوت وی او که دا منز وی یا دا ذکر اذکار وی دا یا دا حتی دا عام علم زده کول وی دا غی درس و تدریس وی چې د شپې وی نو دې ته قیام الليل ویل کېږي. او تراویح چون که دا هم د شپې کېږي د شپې عمل دی نو تراویح هم قیام الليل شو او قیام الليل هم دا هم تقریبا تراویح شوی. لیکن بیا دا اصطلاح چې کومه ده تراویح دا صرف او صرف په رمضان پورې خاص شو، یعنی دا اصطلاح چې کومه شوه د مسلمانانو دا په رمضان پورې د دې وجې نه خاص شوه چې هغوی به د ماخوستن نه بعد د عمر رضی الله عنه په زمانه کې په جماعت سره د قیام الليل کولو او په هغې کې به یې د هرو څلورو رکاتو نه بعد یوه وړه غونته کې دمه کوله، نو د دې وجې نه هغې ته تراویح وویلی شو. او قیام الليل چې کومه دی نو دا عام دی که دا په رمضان کې وي او که دا په غیر د رمضان کې وي، نو هغې ټولو ته ویلی کېږي. نو همدارنګې حتی تهجد هم چې کومه دی، تهجد، قیام الليل او تراویح چې کومه دی، نو دا ټول تقریبا یو شی دی. او ځکه الله رب العالمین په یو ځای کې فرمایي چې ومن الليل فتهجد به نافلة لك، رسول الله ته فرمایي چې د شپې تهجد کوه. او په سورة المزمل کې رسول الله رب العالمین فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا، د شپې ودرېږه. نو قیام الليل او تهجد تقریبا یو شی شو او ورسره تراویح چې کومه دی نو یو شی شو. لیکن د دې تخصیص صرف او صرف د دې اصطلاح او د دې نوم تخصیص صرف د رمضان سره دی. ډېره مننه شکر. حدیث کې راځي من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ایا دې نه مطلب دا دی چې سړی به په رمضان کې ټول شپه رڼه وي که نه تهجد او تراویح د هغې نه کافي کېدی شي؟ الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې هغه زموږ د ټولو نه په عباداتو کې ډېر زیات قوي هم و ډېر زیات عبادت یې کوو هم او کولی هم شو، هغې ته هم الله رب العالمین فرمایي په سورة المزمل کې چې قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. رسول الله تعالی فرمایي چې نیمه شپه ودرېږه الله ته یا درېیمه حصه د شپې دا الله رب العالمین ته په دې کې ودرېږه یا د دې نه لږ او زیات. یعنی الله رب العالمین رسول الله ته هم د ټولې شپې امر نه دی کړی چې ګنې ته ټوله شپه الله ته ودرېږه. نو همدارنګې عام مسلمانان چې کومه دي په هر لحاظ سره کمزوري هم وي او داسې کولی هم نشي چې ټوله شپه الله رب العالمین ته ودرېږي. د دې وجه نه الله رب العالمین زموږ دپاره په صرف تراویح باندې، صرف په قیام الليل چې کوم د امام سره کېږي، په دې باندې الله رب العالمین موږ له ټول اجر راکوي. او د دې دلیل موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه صحیح حدیث کې معلومیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من قام، چې څوک ودرېدلو، یعنی په رمضان کې شارحین د دې دا شان وضاحت او شرح کوي چې څوک د امام سره ودرېدلو حتی ینصرف، تر دې چې د امام واپس شي او دې هم د امام سره انصراف وکړي د تراوون او د قیام الليل نه، نو الله رب العالمین به د دې دپاره د دې ټولې شپې ثواب او د دې ټولې شپې د قیام د اجر به ول الله رب العالمین ولیږي. نو مطلب دا دی چې دا صرف د ټولې شپې نه کافي کېږي، چې صرف په رمضان کې تراویح وکړلې نو بس دا د دې دپاره د تهجد نه هم او د نور قیام الليل د هر څه نه د هغې دپاره دا کافي ده. د تراویح په لمانځه باندې د جماعت سره جمع باندې تراویح باندې خلک راټولول، په دې کې د عمر رضی الله عنه حکمت څه و؟ د عمر رضی الله عنه حکمت په هغه روایت د صاحب کې چې کوم بخاري روایت کړی، د نورو کتابونو هم روایت کړی دی. بخاري صرف دومره روایت کړی دی چې عمر رضی الله تعالی عنه ابی بن کعب او تمیم داری ته وویله چې هغې د خلکو له د جماعت منځوکي په جمعې سره د تراویح منځوکي. او په نورو روایتو کې بیا د عدد ذکر هم راغلی دی چې شل رکاته یا یوش یا دېرش رکاته، او په نورو کتابونو کې راغلی دی.
نو پاگی که حکمت واضح دی عمر رضی الله عنه فرمایی چی تاسو چی دا ماخوستان منزون بعد او دا کی گی او بیا را پاسی گی بیا ولی منزون کوی نو دا غینه دا خدا چی تاسو پا دیر تیم بندی او کی عمر رضی الله عنه چی خلق او کتل چی اغی پا مسجد کی سوک پا یوی زاوی کی سوک پا سوک بلستنی تا ولارو زن نزن چی که مدنو پا انفرادی و پا اجتماعی ترخی سری زن نزن جمعی کولی نو عمر رضی الله تعالی عنه دا خلق پا یو امام بندی را جمع کرل نو پا دی کم دغا حکمت و چی دا دا عام و مسلمانان دا پارا یو نوع اسانی هم با چی طول مسلمانان پا دی که شرکت کولی شی نو دارنگی بعضی مسلمانان پا دی زمانه که مو پا آغا زمانه که مو چی کلا ناکلا دا انسان نا تهجد پاتی کی گی یو زل چی سڑی و دشی بیا نشی را پاسی دل سڑی چی دوباره را پاسی گی او بیا تراوی کی یا قیام اللیل یا تهجد کی نو د عمر رضی الله عنه په دې د خلکو په دې راجمه کولو کې په یو امام یا په دوو امامانو باندې په دې کې حکمت داو چې هر مسلمان په دې کې شرکت کولی شو او په دې کې دا یاره نه وه چې ګنې د چا نه به قیام الليل یا صلاة الليل به د چا نه پاتې شي نو دا په دې کې حکمت و د خلکو اجتماعیت او د خلکو اتحاد اتفاق چې دا زموږ په دین کې زموږ په شریعت کې یو غټ مقصد دی اجتماعیت او د مسلمانانو اتحاد اتفاق غټ مطلوب دی په شریعت کې دا حکمت و په دې ځینې خلک د عمر رضی الله عنه له دې کار څخه په دین کې د بدعت حسنه ثبوت استدلال کوي آیا د هغوی استدلال سم دی او عمر رضی الله عنه ولې دې ته بدعت وویل اوله خبره دا ده چې بدعت صرف او صرف سیئه وي حسنه نه وي د بدعت د سره نه تقسیم شته دی نو علماو په دې باندې باقاعدې کتابونه لیکلي دي چې داسې کوم بدعت نشته چې هغې ته بدعت حسنه ویل کیږي بلکې بدعت ټول سیئه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چاچی بدین کی یو نوی کار جوړ کو نو دا چی کمه دونو بدعت ده او دا چی کمه دونو مردود ده بل ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چی وكل محدثه بدعه هر محدثه او نوی شی په دین کې چې کمه دونو دا بدعت ده وكل بدعه ضلاله او هر بدعت دا گمراهی ده او په بیل روایت کې بیا راځي چې وكل ضلاله فی النار او هر ضلالت هر گمراهی د هر گمراهی والا سړی چې کوم دینه دا به اور کوي د دې وجه نه بدعت چې کوم دینه دا ټول بدعت چې دي دا صرف او صرف گمراهی وي نو په بدعت کې حسنه نه وي ځین خلک چې دا وایي چې د عمر رضی الله عنه دغه کار دا بدعت دی ګنې او بیا بدعت حسنه ده نو دا استدلال د دې غلط دی ځکه عمر رضی الله عنه چې کوم دینه په دین کې کوم نوې کار خو کړی نه بلکې عمر رضی الله عنه هم هغه کار بیرته را تازه کو کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله زمانه کې کړو یعنی د جماعت سره د تراوو مونځ کول د قیام الليل کول دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ورځې یا دوه ورځې د جماعت سره تراوی خپله کړې دي لیکن بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار د دې وجه نه پرېښودلو چې د هغې یو بیل مقصد و او هغه مقصد په حدیث کې صراحتن ذکر دی زه د دې نه یېرېږم چې هسې نه په تاسو باندې دا تراوی فرض نشي نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دا جماعت پرېښودل د دې وجه نه د عمر رضی الله عنه دا کار چې کومه دینه دا بدعت دی نه بلکې دې ته ویل کیږي احیاء السنه دا یو سنت عمل و چې عمر رضی الله تعالی عنه دا دوباره را ژوندی کو او عمر رضی الله عنه چې دې ته بدعت ویلی دي نو دا هغه بدعت نه دی کوم چې شرعي بدعت دی یعنی بدعت یو دغه لغوي او لفظي معنی ده لکه څنګه چې د صلات لغوي او لفظي معنی د صلات ویل کیږي دعا ته ویل کیږي او صلات کومه دینه درود ته ویل کیږي لیکن صلات په عام اصطلاح کې د شرع په اصطلاح کې چې کله هغه اطلاقا ذکر شي د هغې نه مراد مونځ وي نو څوک داسې نه شي ویلی چې مثلا ما دعا وکړله دا ما ګنې هغه مونځ وکړو کوم چې پنځه وخته مونځ دی نو همدغه رنګې بدعت چې کومه دی یو بدعت لغوي معنا ده چې دا نوي شي ته ویلی کیږي او یو چې کومه دی نو د دې اصطلاحي معنا ده چې هغه په دین کې یو نوی شی چې د هغې څه اصل نه وي موجود دا شی د ځان نه رایج کول وي او دا ظاهره خبره ده چې د عمر رضی الله عنه دغه کار چې کوم و دا داسې نه و چې ګنې نوی کار و په دین کې د دې اصل نه موجود بلکې د دې اصل موجود و نو عمر رضی الله عنه چې د هغې نه په هغه حدیث کې فرمایي چې نعمت البدعه هذه ښه بدعت چې کومه دی نو هغه عمده دی دا کوم چې زه کومه نو مطلب د هغې نه لغوي بدعت او نوی کار چې تقریبا صحابه دا پرېښي او عمر رضی الله عنه دوباره شروع کړو دا د دې نه مراد دی قدرمنو کتونکو د یوې لنډې دمې وخت دی له دمې وروسته بیا راګرځو تاسو سره به انشاءالله دا مسایل او دا موضوعات شروع کړو
قدرمنو کتونکو له ویلند د نیروسته وزل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو او موږ سره په سټوډیو کې شخص محترم هم موجود دی په دوی نو بنور پښتنې کوو دوی به د قران او حدیث پرانا کې ځوابونه راکوي شخص محترم حدیث کې راځي ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعه په دې حدیث کې موږ کتونکو ته لند غو مفهوم بیان دا د بخاری شریف روایت دی 10 دلنه دا حدیث روایت کړی دی او د دې مفهوم همدغه ظاهر دی کوم چې د دې هغه څوک چې په عربۍ باندې پوهېږي د هغې هغه لفظي او حرفي ترجمه چې کومه ده همدغه د دې مفهوم دی او د دې نه علاوه بل کوم مفهوم علماو نه دی بیان کړی یعنی مفهوم د دې دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تهجد او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تراوی قیام الليل په رمضان او د رمضان نه علاوه په عام ورځو کې دا څو رکاته وو نو هغه صرف او صرف 11 رکاته یعنی د ویتر سره 11 یا 14 رکاته وو چې اته رکاته په دې کې اوم په همدغه روایت کې راځي چې 10 دلنها فرمی رسول الله به اول څلور رکاته وکړل فلا تسل عن طولهن وحسنهن چې ډېر ښایسته اوږده به یې کول د هغې نه بعد به بیا څلور رکاته وکړل یعنی بیل بیل دوه دوه رکاته ځکه په بل حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې صلاة الليل مثنى مثنى د شپې لمونځ چې کومه دی نو دا دوه دوه رکاته بیل بیل کېږي نو دا شبهه راواردول چې کینې رسول الله څلور رکاته به یو ځای کړي دا د دې مفهوم نه دی مفهوم یې دا دی چې رسول الله دوه دوه رکاته به وکړل څلور بیا اول وکړل بیا په کې لګېده ما د هغې نه بعد بیا دوه دوه څلور دا به وکړل چې دا به اته شو او بیا 10 دلنها فرمایي چې ثم یصلي ثلاثا بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم درې رکاته وکړل چې دې ته ویتر ویلې کېږي نو دا د دې مفهوم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه زیادت په رمضان او په غیر د رمضان کې نه دی کړی ډېره مننه شخصه آیا په تراو کې انسان له موبایل نه یا مصحف نه تلاوت کولی د دې مسله دا مسله چې کومه د اصل کې تفریع ده په یوې بلې مسلې باندې یوه هغه دا ده چې آیا د قرآن کریم نه د مصحف نه د دې نه سړی تلاوت کولی شي په منځونو کې که نه شي کولی مسله اختلافي ده لیکن په دې کې راجحه خبره دا ده چې په نوافلو کې او په تراوو کې چې کومه دی نو په دې کې سړی د مصحف نه تلاوت کولی شي نو چې کله د مصحف نه سړی تلاوت کولی شي او دغه دې نتیجې ته موږ ورسیږو او هغه اختلاف د علما و هغه موږ خپلې مخې ته کیدو نو د هغې نه بعد بیا جوال او موبایل کمپیوټر دا هر څه چې کومه دي نو دا هم تقریبا د مصحف شان حکم لري نو که په مصحف کې مطلب تلاوت جایز وي نو په موبایل کې هم جایز دی په تراو کې او که مصحف او قرآن کې جایز نه وي نو بیا به په موبایل کې هم جایز نه وي چې کوم په هغې کې صحیح مذهب دا دی چې انشاءالله په مصحف کې هم جایز دی او په موبایل کې هم جایز دی اگر که افضل او اولا نه دی غوره نه دی خزی تراو د لپاره ځان سره د کور نه خپل بچی راوستي ماشومان عام مساجد تراوستل دا د صحابه کرامو د غي طریقه و د غي عملو هغه به ځان سره ماشومان راوستل بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم امر کړی دی چې تاسو ماشومان ته چې کله وو کاله ته ورسیږي یعنی هغه تمیز کولی شي تمیز په هغه کې پیدا شي نو بیا تاسو ورته د منځونو په کولو باندې امر وکړي او ظاهره خبره ده چې د صحابو په زمانه کې مونځ چې کومه دی د مونځ د کولو مفهوم صرف او صرف د جماعت سره او په مسجد کې کولو انفرادي مونځ چې کومه دی دا خو زموږ د خلکو سستي ده چې دي دا یو رواج عام کو چې انفرادي په نوم باندې هم څه یو مونځ دی چې دا هم بیږي یعنې صحابه کرامو ټول مونځونه هغو په جماعت سره کول نو د هغې نه هم داسې معلومیږي چې ماشومان مساجد ته راوستل داسې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله به حسن او حسین رضی الله عنهما چې راغلل مسجد ته رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا په غیږ کې هم اخیستل او یو ځل ورته د خطبې نه هم د منبر نه ښکته شو او ماشومان یې چې کومه دی نو راوشت کړل نو ماشومان مسجد ته راتلل عموما دا بالکل جایز بلکې دا یو ښه عمل دی دې دپاره چې د ماشومانو صحیح تربیت وشي هغوی د مساجدو سره عادت شي نو همدغه رنګ د زنانو دپاره هم همدغه حکم دی کوم چې د سړو دپاره دی بیا زنانه داسې وي چې ماشومان سنبالول تقریبا دا د زنانه وو د هغې ډیوټي وي او د هغې مسؤلیت وي او مخکې موږ وویل چې د زنانه وو دپاره صلاة التراویح یا نور عام منځونه چې کومه دي په مساجدو کې دا ښه خبره ده او دا مستحب ده چې دا وکړي نو زنانه سره ماشومان چې کومه دي دا لازم ملزوم وي خامخا به د هغې سره ماشومان وي نو ماشومان به د هغې سره راځي نو په دې کې څه حرج نشته دی او په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به وي کله به چې د ماشومانو اوازونه واورېدل د هغې جړا او د هغې چیغې به یې چې واورېدلې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به مونځ لږ غوندې کې مختصر کړو د دې ماشومانو د وجې نه نو ماشومان بالکل راتللی شي په دې شرط باندې چې هغه مساجد وغیره ګندکۍ نه یا چې کومه دی نو دومره ډېر زیات شور نه کوي
چاغه د نورو مسولینو د نورو منځګزارو دغه مز خرابي یعنی ماشومان چې کوم دین هغه خو خامخه شور شرغب خو کوي لیکن یو داسي وی چې کله نه کلوي یو داسي چې یو ماشوم ته ست پته ده چې دا خامخه د دې مونږ شروع نه تر اخیره پورې به دې خامخه جاړي خامخه به دې د نورو خلکو مز خرابي نو په دغه صورت کې بیا د ماشوم راوستل نه پکار یا دا چې چرته د یو ماشوم انتظام ډیر ورکوټې ماشوم یو دغه بندوبس په کور کې کېدلې شي چې زنانه ځان سره د ماشوم مسجد ته بونزي نو دا لا پسې ښه خبره ده او که چرته داسې نه شي کېدلی نو بیا یې مسجد ته راوړل دا جایز دي او په مسجد کې بیا دا بله خبره هم ورسره وکړو چې کله چې ماشوم جاړي او شور شرغب کوي نو د هغې په غېږ کې اخیستل او راوچتول چپ کول دا هم جایز دي لکه څنګه چې په مخکې حدیث کې د دې ذکر وشو مننه شیخ صاحب د تراوح لمونځ په جماعت ډېر افضل دی که انفرادي کول د تراوح لمونځ په جماعت سره کول دا مستحب عمل دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت عمل دی مخکې ذکر وشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ورځې یا دوه ورځې د تراوح لمونځ دا په جماعت سره کړی دی په جمع سره یې کړی دی نو دا سنت عمل شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه درېو نه علاوه بیا ډېر وخت چې کومه دی نو په انفرادي طریقې سره کړی دی عمر رضی الله تعالی عنه چې خلک راجمع کړل په جماعت باندې او په یو یا په دوو امامانو باندې نو د هغې وجه هم دا وه چې دا خلک په جماعت سره وکړي د دې وجې نه که چېرته خلک هم داسې پرېښودلی شي چې یاره انفرادي تاسو دا منځونه کوئ نو دا په تجربې سره ثابته ده چې د ډېرو مسلمانانو نه به د تراوح لمونځ قیام الليل دا به د هغې نه پاتې شي د دې وجې نه افضله دا ده چې دا په جماعت سره وشي نو یو به د جماعت فضیلت او د تراوح دا فضیلت او دا عمل به هم د هر انسان په وس کې وي او بله خبره دا ده چې په حدیث کې رسول الله فرمایي چې څوک د امام سره لمونځ وکړي قیام الليل ورسره وکړي حتی ینصرف تر دې چې دا امام بیرته واپس شي نو الله رب العالمین به دغه انسان له د ټولې شپې د قیام الليل او د تهجدو د دې اجر ول به الله رب العالمین ولیکي نو دا ثواب هم په دې صورت کې صرف شته چې هغه په انفرادي صورت کې نشته یو نیم کس داسې وي چې هغه مثلا حافظ قرآن دی ښایسته قرآن لوستلی شي او غواړي چې اوږده اوږده رکعتونه وکړي او دا په ځان باندې یقیني وي چې زما نه هېچېرې ده تراوح لمونځ پاتې کېدلی نه شي زه یې خامخا ځان له کولی شم نو د هغې دپاره بیا په دغه صورت کې شاید چې افضل یا علی الاقل د دې سره یو شان برابر وي اما عام مسلمانان چې کومه دي چې چا قرآن کریم حفظ هم نه وي او په ځان باندې ډېر زیات یقیني هم نه وي چې ځان له بېزه کولی شم که یې نشم کولی نو د هغې دپاره افضل دا ده چې دا د امام سره وکړي امام احمد رحمه الله فرمایي چې احب الی سنة المسلمین ما ته د مسلمانانو کوم سنت چې دا را روان دی د عمر رضی الله عنه د زمانې نه تر اوسه پورې وایي دا ما ته ډېر زیات افضل دی یعنی د جماعت سره د تراوح لمونځ کول چې کومه دی دا ډېر زیات افضل دی والله تعالی اعلم مننه شیخ صاحب جزاکم الله خیر شیخ صاحب وتر د تراوح بس متصل افضل دی که نه لقیم پکې سړی واړي د شپې اخرې د دغه حدیث په تناظر کې کوم چې موږ مخکې ویلو چې من قام مع الامام حتی ینصرف څوک چې د امام سره قیام الليل وکړي او د هغه سره تراوی ورسره وکړي تر دې چې د امام واپس شي دیم سره انصراف وکړي نو د دې په تناظر کې داسې معلومیږي چې د امام سره ویتر کول د افضل دي باید چې د هغې سره وشي چې دغه ثواب هم دې ته حاصل شي اگر که دا هم جایز دي چې سړی په آخر شپه کې د ویتر وکړي لکه په نورو روایتو کې راځي شي اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا تاسو د شپې آخرنی لمونځ چې کومه دی نو دا ویتر وګرځوئ یعنی ویتر د شپې په آخره حصه کې کوئ نو مطلب دا دی چې په عامو ورځو کې ویتر باید په آخره کې وشي او په رمضان کې چې کله سړی د امام سره تراوی کوي نو باید چې د هغې سره ویتر هم وشي قدرمنو کتونکو د دې سره زموږ نننۍ خپرونه پای ته رسیږي تر بلې خپرونې په الله تعالی سپارم د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.